سلامونه ستړي مشه درنو لیدونکو دیالوګ خبرونه کې مو زه محمد نسیم ستانکزای هرکلی کوم. نن په دیالوګ کې د افغانستان او چین د همکاری او دوړخیزو هڅو په تړاو باندې بحث لرو. افغانستان او چین اقتصادي او سیاسي همکاری د دوام په خاطر د درېګونې کمیټې پر جوړولو توافق کړی دی. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی او د چین د بهرنیو چارو وزیر په قطر کې د لیدنې پر مهال توافق کړی چې د افغانستان او چین ترمنځ سیاسي مسایلو د تعقیب، د همکاری او تفاهماتو د دوام او افغانستان کې د چین د پروژو د عملي کولو لپاره به درې ګونې کمیټه جوړیږي. چارواکي وایي د چین بهرنیو چارو وزیر په افغانستان کې د وروستي مثبت تحول هرکلی کړی او ویلي دي چې چین به هیڅکله د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه ونه کړي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ د سرپرست کابینې مرستیال ملا عبدالغني برادر هم د چین د بهرنیو چارو وزیر سره کتلي او افغان چارواکي وایي چې دواړو لوریو ترمنځ د اسلامي امارت د رسمیت پیژندلو موضوع هم مطرح شوې ده. په همدې موضوع د بحث لپاره مو بلنه ورکړې ده د سیاسي چارو شنونکي او طالبانو ته نږدې څېرې ښاغلي مولوي عبدالحق حماد صاحب ته. حماد صاحب ستړي مشئ کورمدان چې بلنه مو منلې او په خپرونه کې مو ګډون کړی دی. د چین او د افغانستان د اقتصادي او سیاسي همکاریو په تړاو غواړم تاسو نه واورم څومره اغېز کولی شي د افغانستان په نوي حکومت باندې. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قدر من ستانگزی سب تاسی و استاسی ده تلویزون کار کون کو او ردون کو تا و کتون کو تا سلامون و احترامات و لاندی کون. وعلیکم السلام. الله جل جلاله دی وکری چطول افغانان پا خوشحالی و سوکالی کیوی. افغانستان قضیه لطی رو چبان دی دو میاشتو رئیسی پا نریوال سطح دی لوی اقتصادی و سیاسی قوتون ترمنز دی کشمکش و قضیه ده. هر هیواد هڅه کوي چې د نوي نظام سره تعلقات جوړ کړي او په نوي افغانستان کې خپلې ګټې خوندي کړي او ګټو ته لاسرسی زیات کړي نسبت نورو ته. د اوس لپاره داسې ښکاري چې چین او ورپسې روسیه د نړۍ له هغو نورو لویو ځواکونو څخه چې امریکا او په ټوله کې اروپا ده له هغوی څخه وړاندې شوي دي او د افغانستان د نوي اسلامي حکومت سره روابط جوړوي. خوشبیني داسې ده چې آینده به افغانستان د دغه مختلفو هیوادونو د اقتصادي راکړې ورکړې او د مثبت سیاست یو ډګر وي، نه داسې لکه تیر څلوېښت کلونه چې دي منفی سیاست او د استخباراتي جګړو د نیابتي جګړو یو ډګر و. زه فعلا د اوس لپاره د چین سره د افغانستان د اسلامي امارت دغه اړیکې مثبتې بولم او د افغانستان د اوسني اقتصادي حالت لپاره مؤثرې او اغېزمنې بولم. البته یو شی چې اسلامي امارت چارواکي او مسؤولین باید ورته متوجه اوسي، هغه دا دی چې چین که څه هم زموږ ګاونډی هیواد دی او په سیمه کې ابر قدرت هیواد دی، حتی د نړۍ په سطحه په اقتصادي ډګر کې یو تر ټولو پرمختللی او قوي هیواد دی، لیکن چین یو طبیعت لري جناب استانګزی صاحب. چینایان لکه نور هیوادونه چې فکري استعمار راولي او یا نظامي استعمار راولي، چینایان اقتصادي استعمار رامنځته کوي. د چینایانو تاریخ دا دی چې دوی کوم هیواد ته ننوتي دي موقتا یې د هغه هیواد اقتصاد رغولی دی، لیکن په دوامداره توګه د هغه هیواد اقتصاد زبېښلی او هغه اقتصاد یې له منځه وړی او هغه هیواد یې کاملا د خپل ځان په ګټه استعمال کړی دی. د اوس لپاره د افغانستان اسلامي امارت ته پکار و چې همداسې وکړي لکه څنګه چې دا اوس حالت روان دی، تر څو دغه استراري حالت کې یو قوي جهاد پیدا کړي په اقتصادي ډګر کې. په عین حال کې دغه اقتصادي ډګر چې چینایان دي دا په سیاسي ډګر کې هم له دې څخه استفاده کېدای شي، لیکن په دوامداره توګه جناب ستانکزی صاحب زما باور دا دی چې افغانستان لپاره په اقتصادي ډګر کې تر چینایانو امریکا ډیره مهمه ده، ځکه امریکا د امریکایانو طبیعت داسې نه دی لکه چینایانو.
هغوی که څه وړي یو څه درکوي هم څومره هېوادونو کې چې هغوی سرمایه ګذاري کړې ده او هلته داخل شوي دي که څه هم یو ډېره برخه ځان سره وړې ده خو هغه هېواد په پښو درولی یوه خبره ده دویمه خبره دا ده که چیرې د افغانستان اسلامي امارت دغه انډول داسې وساتي چې چینایانو ته پکې ډېره ترجیح ورکړي نو موږ تاسې پوهیږو چې د نړۍ د اقتصاد ټولې تکمې د امریکایانو په لاس کې دي نړیوال اقتصادي بازار نړیوال بانک ملل متحد ایم او اف او وغیره نړیوال تجارتي مرکزونه او بانکي سیستمونه دا ټول په نیویارک او په امریکا کې دي نو زموږ لپاره اوږدمهاله په اقتصادي ډګر کې تر چینایانو تر روسانو امریکا بهتره ده تر په اقتصادي ډګر کې خو فلحال چې هر جهت رامنځته شي او راوړاندې شي افغانستان لپاره ګټه مندي. ښاغلی حماد صاحب، د اسلامي امارت هم د ټولو هېوادونو یا نړۍ سره د ښو اړیکو غوښتنه کوي او ښې اړیکې غواړي ټول نړۍ سره ولري، په داسې حال کې چې چین او روسیه تاسو مخکې یادونه وکړه دوه هغه لوی قدرتونه دي چې دوی تر نورو مخکښ دي په امارت اسلامي سره د اړیکو په جوړولو کې. اسلامي امارت ته څه کول په کار دي چې د دغو قدرتونو یا د ټولې نړۍ د هېوادونو تر منځ هغه تعادل چې د افغانستان ملي ګټې پکې زیانمنې نه شي تعادل وساتلی شي؟ له اولې ورځې نه چې کابل سقوط شوی زما ټینګار په همدې موضوع باندې دی چې اسلامي امارت باید له تیر څخه یو درس واخلي. موږ که تیر ته لږ شاته وګرځو، په 1998 کال کې اسلامي امارت د ټاپي پروژه له ترکمنستان سره امضا کوله، لیکن هلته یوه اشتباه وسوله. هغه دا وه چې هغه قرارداد چې اخیستل کېده دوه کمپنۍ راوړاندې شوې، یوه یونیکال کمپنۍ وه او یوه د ارجنټاین یوه کمپنۍ وه. یونیکال د امریکایانو وه او ارجنټاین بل کمپنۍ د ارجنټاینو ده وه. کله چې په ترکمنستان کې قرارداد امضا کېده، د ترکمنستان رئیس جمهور د اسلامي امارت استازو ته چې موریس وکیل احمد متوکل په راس کې و، هغوی ته یې وویل چې موږ دغه پروژه تاسې ته درکوو، ستاسې د لارې غواړو چې دا نلیکه تیره شي. ایران ته یې نه ورکوو، موږ غواړو چې یو لورینه وکړو. افغانستان یو بېوزله هېواد دی او موږ ورسره ښه روابط غواړو، لیکن چونکې موږ د روسیې مستعمره هېواد یو، نو د روسانو ټینګار دا دی چې تاسو دغه پروژه یونیکال کمپنۍ ته مه ورکوي امریکایي کمپنۍ ته، بلکې دا ارجنټاینی کمپنۍ ته ورکوي. طالبانو دغه حساسیت ته په پام سره په سبا باندې د ارجنټاینی کمپنۍ سره قرارداد، هغه ابتدایي قرارداد امضا کړ چې دا امضا سو. یونیکال کمپنۍ چې څومره په افغانستان کې پروژې شروع کړې وي، څومره د کومک لپاره څومره مواد راوړي، هغه ټول بند کړل او په دویمه ورځ باندې امریکایانو په خوست باندې برید وکړ. د دې تر شا اصلي علت دغه د ټاپي پروژې قرارداد و. دا د اسلامي امارت لغه نه وروسته هغه پروژه هم ودرېدله، اړیکې هم خرابې سولې له لویدیځ سره. نو د اسلامي امارت چې بیا کله پوهېده په دغه حساسیت باندې، نو وخت څه ناڅه تیر شوی و. اوس دوی باید، او زما باور دی چې دوی له دغې قضیې څخه درس اخیستی ده، په لویو قضایاو کې په لویو اقتصادي پروژې کې دوی باید د لویو اقتصادي هېوادونو انډول په پام کې ونیسي. داسې نه شي چې یو ته دومره ډېره ورکړي چې ابل دښمن شي، او نه داسې شي چې یو ته دومره کمه ورکړي چې ابل پې خوابدی شي یا هماغه خوابدی شي. یو انډول باید وساتي، یوه دا موضوع ده. دویمه خبره دا ده په اقتصادي ډګر کې جناب، چون دغه موضوعات اقتصادي دي، هر هېواد چې دلته راځي په افغانستان کې سرمایه ګذاري کوي، د افغانستان د اسلامي امارت پالیسي باید داسې وي چې لکه څنګه چې په نورو هېوادونو کې چې د معدنو استخراج کېږي یا کوم نور کارونه کېږي، هلته 50% او 90% باندې فیصله کېږي. 50% د هغه هېواد برخه وي، 90% هغه استخراج کوونکي کمپنۍ وړي. لیکن یو بل شی چې اسلامي امارت باید ورته متوجه وي، هغه دا دی چې دوی باید هر شرکت چې راځي، که هغه چینایان وي که نور وي، دلته یو افغاني شرکت له هغه سره یو ځای کړي. یعنی دا پروژه چې ورکوي مطلقا چینایانو ته ور نه کړي، بلکې دا 50% تقسیم کړي چې یو افغاني شرکت ورته جوړ کړي. هغه ولو که د دولت شرکت هم وي، د تصدیق په برخه کې یو خصوصي شرکت جوړ کړي او قرارداد د دواړو ترمنځ تقسیم کړي. د دې ګټه به دا وي جناب سنګ صاحب چې دغه څومره استخراج چې کېږي، چې څومره عواید راځي، نو یو خو به هغه 50% چې د ملت حق ده، هغه به وطن بودیجې ته راځي. دویمه دا ده چې دغه استخراج کوونکی شرکت چې څه استخراج کوي، د هغه به 50% بیرته په افغانستان کې مصرفېږي. یو دویمه غټه خبره دا ده چې د چینایانو یو طبیعت دا ده، چینایانو طبیعت دا ده چې کوم هېواد ته ځي
الته پروژه اخلي یو بل تبیته دادی چې الته ل الف نتریا پوری ټول پرسونل خپل چنيان راولي حتی چوکیدار هم خپل راولي نو اسلامي امارات د چنيانو سره دغه حساسیتونه په پام کې ونیسي او د دوی په خوخه قراردادونه ورکي افغانستان ته به چندانې ګټه نه وي ځکه دقیق اندغه پښتنه مونږ غوښته خغله همات چې پښتنه وکم د چنيانو یو دود هم دادی چې کوم هیواد کې دوی اقتصادي پنګونه کوي اغلته استخراج کوي بالخصوص د معادنو په برخه کې ټول کارکونکي خپل د کمپنۍ او ټول چنيان بي دلته د افغانستان کې د بیکاری کچه هم لوړه ده او خلک له بیکاری هم کړیږي که چیرې اسلامي امارت دغه حساسیت ته متوجه ونه اوسي نو څومره موثر بولئ دغه تړونونه زما باور دادی چې اسلامي امارت دې شیانو ته متوجه دی اسلامي امارت ته ډېر مثالونه په وړاندې دي ګورې چینایان پاکستان کې دخیل دي د پاکستان اقتصاد ورځ په ورځ مخ په رکود روان دی دا ډېره برخه په دې وجه ده چې د پاکستان ډېر عواید چین ته ځي چونکه چنایانو الته سره د دې چې سی پی کوندې لوی پروژه چې اوس پاکستان کې شروع ده باید د پاکستان اقتصاد ورسره وده کړی وای لیکن هغه مخ په ځوړ روان دی علت دا ده چې پیسې ټول چین ته روان دي د استرالیا حکومت لنن څخه شل کاله مخکې د چنایانو سره قرارداد کړی و چې چنایان کولای شي په استرالیا کې سرمایه گذاری وکړي دلته کورونه واخلي مځکې واخلي وغیره سرمایه گذاری وکړي استخراج وکړي لیکن دغه دوه کاله مخکې استرالیان په ځان پوه شول چې زموږ ټول اقتصاد وز بیخل شو د چینایانو لخوا دوه کاله مخکې چې استرالیا حکومت اعلان وکړي چې له دې وروسته به چینایان حق نه لري چې په چین کې په استرالیا کې کورونه یا مځکې یا نور املاک واخلي نو افریقا ته که تاسې لاړ شئ افریقا اوس د چین په لاس کې ده په افریقا کې حتی داسې هیوادونه شته چې هلته چینایي کرنسي چلیږي هلته چینایي ژبه رواج سوې ده یو نو هغه هیوادونه په اقتصادي لحاظ باندې مستعمر شوي دي نو دې ته باید امارات ډېر متوجه اوسي د چینایانو طبیعت دا دی دوی سره خو پیسې ډېرې دي یو ځای چې لاړ شي اول مځکې اخلي هلته زراعتي مځکې ټولې درنه خریداري کوي تا ته په بدل کې یو څو سړکونه جوړوي دویمه دا ده چې خپل دغه څومره کارګر چې په کار کېږي دا ټول چینایان راولي ستا د وطن د بیکارۍ کچې ته دوی نه ګوري خپل خلک درته راولي چونکه د دوی نفوس ډیر دی په خارج کې هم دوی له هغو څخه استفاده کوي دریم دا ده چې هلته تعمیرات او دغه کومې پروژې چې مثلا یو سړک جوړیږي د سړک یو ټیکس راځي یا یو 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 بند جوړیږي د هغه عواید راځي د دې عوایدو ډېره برخه دوی ځان ته حسابوي نو دغو حساسیتونو ته اسلامي امارت باید متوجه اوسي او بله دا ده چې د چین څخه په حکمت باندې دا اوس د عاجل ضرورت په اساس باندې قوي استفاده وکړي لیکن په اوږدمهاله زمانه کې باید دلن محل لپاره استفاده وشي او د اوږد محل لپاره باید زموږ په اقتصادي نګر کې ډیره تکیه په لویدیز باندې وي او په عین حال کې که موږ وکولای شو جناب ستانګزی صاحب چې موږ د اسلامي هیوادونو سره چونکې د نړۍ ډیر اقتصاد او ډیر معادن ډیر مهم شیان دا په اسلامي هیوادونو کې دي که نفت دي او که سره زر دي که د سمندري لارې دي ترانسپورټي او ستراتیژیکي نقطې دي دا ټول په اسلامي هیوادو کې دي موږ اول ترجیح باید اسلامي هیوادونو ته ورکو مثلا عربي هیوادونه دي مثلا اندونیزیا او مالیزیا دا دغه راز دي منځنۍ اسیا هیوادونه دي دغه سره موږ داسې توافقات او تزان ورسوو چې موږ اقتصاد په خودریږي او په دویم قدم کې په نړیواله سطحه باندې په لویو بلاکونو کې موږ باید ډېر روابط زموږ د لویدیځې نړۍ سره وي لویدیځ اگر که موږ شل کاله دښمني ورسره کړې ده لیکن اقتصادي ضرورتونه دي او د وطن ضرورت اوس بغیر فلحال افغانستان خودکفانه ده تر څو چې خودکفا کیږي موږ باید یو جهاد سره ځان وترو چې هغه غرب فلحال ډېر مناسب ده او د چینایانو سره ډېر محتاطانه لاړ شو ځکه موږ د چین په خوله کې یو که یو ځل چینایان راننوتل او افغانستان یې مستعمره کړ بیا له دوی څخه ځان خلاصول ډېر ګران کار دی موږ تاسې پوهیږو چې دغه د مایپار پروژه د چینایانو سره وه حتی جناب ستانکزی صاحب چوکیدار به یې هم افغان نه نیوه عادي چوکیدار باډیګارډ به افغان نه نیوه بل او دغه سیمه یې دومره صفا کړې وه د هغه په لحاظ چې حتی هلته به یې پروژه ویستله داسې ویل کېدل چې په مایپر کې کوم معدین و دا به هم ورسره ویستل یعنی یو نوع داسې هغه طبیعت لري هر څه زبیخي حتی داسې ویل کېدل چې دلته کوم حیوانات وو په دغه سیمه کې دا به هم په پیسو اخیستل او خوړل به یې
یعنی دومره وحشی طبیعت خلق دی ممتاز په یو چې چینایان عقیده نه لري هغوی دهری عقیده لري نه په خدای باور لري نه په پیغمبر باور لري او فکر کوي چې دا هر څه مونږ ته حلال دي حتی د انسان غوښې خوړل دا دوی یعنی د چینایانو سره په هر لحاظ باید احتیاط وشي او که خدای نه خواسته یو ځل افغانستان ته راداخل شو دلته د امریکا حساسیت هم د ښاغلی حماد صاحب دغه درې ګونې کمیټه باندې چې د دواړو لورو ترمنځ توافق شوی ده د دې اغېز به په امریکا باندې څه وي یا د امریکا غبرګون به بالاخره دې ته څه وي اسلامی امارات به هڅه وکړي چې دغه حساسیتونه تر ډیره پورې راکم کړي د خپلو هغه لینکونو له لارې چې د امریکایانو سره او د اروپایانو سره نورو هیوادونو سره لري باقاعده روابط شته ډیپلوماتیک اړیکې شته د هغوی هیاتونه راځي د اسلامي امارات هیاتونه ځینې هیوادونو ته ځي د دغه هیاتونو له لارې دوی د یو معقولې پالیسي په اساس باندې باید د دغو هیوادونو سره هم اړیکې وساتي که خدای نه خواسته هغوی ته قناعت ور نه کړل شي نو د مونږ تاسې پوهیږو چې د سیاست او د اقتصاد ټولې توکمې د بیرته د لویدیځ په لاس کې دي که یو ځل یې فیصله دا وکړله چې افغانستان باندې اقتصادي بندیزونه دي بیا د چین وسه نه رسیږي بیا نه د روسیې وسه رسیږي نه د چینایان نو ډېر محتاطانه قدم اخیستل غواړي او د افغانستان قضیه ساده ګڼل نه یي په کار بلکې د افغانستان قضیه اوس د نړۍ لپاره یوه تر ټولو حساسه قضیه ده چونکه دلته داسې اقتصادي منابع د جناب سنګزی صاحب چې ټوله نړۍ ورته ضرورت لري دا اوس موږ په افغانستان کې داسې مواد لرو داسې قیمتي شیان لرو چې ټوله نړۍ ورته محتاج ده یو له هغو څخه لیتیم دی لیتیم هغه شی دی چې په بیټریو کې په ننني ټکنالوژي کې استعمالیږي د چارج لپاره استفاده ورڅخه کیږي او دا هغه څه دي چې پخوا دغه شی په تیلو په نفتو باندې تکیه و راتلونکي نړۍ شاید ټوله په لیتیم باندې تکیه وي او دغه لیتیم په چین کې دي او په افغانستان کې دي بل ځای نشته عجیبه دا دي خو د پاکستان ته ګوره چې دغه لیتیم یوازې په چین کې شته او په افغانستان کې دي چینایانو پالیسي داسې جوړه کړې ده چې لیتیم خام نه خرڅوي بلکې هغه غني کوي پخوي او بیا ګرام په یو ډالر خرڅوي افغانستان اوس چې د لیتیم یو لوی ذخیره لري چینایان هڅه کوي چې دغه د لیتیم انحصار له ځان سره وساتي د افغانستان لیتیم مخبل کړي غرب په لویه کې امریکا او اروپا هڅه کوي چې لیتیم ته لاس ورسوي تر څو د چین له اقتصادي استعمار ځان خلاص کړي او د چین هغه راتلونکی کوم دغه چې د کوم واکداري چې په نړۍ باندې را روانه د اقتصادي واکداري د دې مخه ونیسي دلته په منځ کې افغانستان اسلامي امارت لپاره یو ډیر حساس او ډیر باریک سیاست لوبول په کار دی که خدای نه خواسته لږ غلطي هم کیږي نو موږ به د لوی ستونزو سره مخ کیږو ښاغلی حماد صاحب چین دا ویلي دي چین د بهرنیو چارو وزارت وزیر ویلي دي چې دوی د افغانستان په کورنیو چارو کې د هیڅ ډول لاسوهنې اراده نه لري څومره باور شته که واقعا دغه کمیټه جوړه شي او بالاخره اقتصادي تړونونه د چین او د افغانستان ترمنځ وشي او لکه مخکې چې تاسو یادونه وکړه چې چین دغه ډول یو طبیعت لري نو څومره باور شته په دوی یا څومره ډاډ شته چې دوی واقعا د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه نه کوي چینایان تر اوسه پورې د چینایانو مزاج دا دی د نړۍ په سطحه باندې چې هغوی په سیاسي ډګر کې په هیڅ هیواد کې مداخله نه کوي داسې نه دي لکه امریکایان لکه اروپایان لکه نور سیمه ییز هیوادونه هغوی سیاست او استخباراتي کیسې او نور په دې کې ډېر هغه نه دي ډېر دخیل نه دي یا ډېر ورته مهم نه دي د دوی لپاره تر ټولو مهم شی اقتصاد دی دوی که مداخله کوي اقتصادي مداخله کوي سیاسي مداخله نه کوي نه استخباراتي مداخله دغوم رډيره کوي حتما به کوي خودوم رډيره لکه څومره چې لویدیز کوي چنایان نه کوي د چنایانو مداخله اقتصادي مداخله ده اقتصادي مداخله کې چې یو معقول چوکاټ ورته جوړ سي افغانستان راتلونکي ان شاء الله مثبت دی خو غالي حماد صاحب د طالبانو د پرسمیت پیژندلو نه مسله هم یا موضوع هم د سرپرست کابینه د مرستیال مولا عبدالغنی برادر او د بهرنیو چارو له وزیر سره یاده شوی ده چین به څومره وطنیږي بالاخره نړیوال ټولنې ته قناعت ورکړي چې د طالبانو یا اسلامي امارات په رسمیت وپیژندل شي که څه هم د نړۍ په سیاست باندې امریکایان حاکم دي خو چین او روسیه دواړه دا هم هغه هیوادونه دي د هغو پنځو هیوادونو څخه دي چې د ملل متحد په شورا کې دوی د ویټو حق لري او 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 قوي جهت دی کچیر اسلامي امارات وتوانیږي چې دغه هیوادونو سره چینایان او روسانو سره روابط دومره نږدې کړي چې هغه رسمیت پیژندلو ته وادار کړي او د هغه لارې په نړۍ باندې فشار راوړي زه فکر کوم چې دا به ډیره مؤثره لاره وي او
امید ده چې چین او روسیا او نور واړه هیوادونه هم د دوی سره ملګری شي او اسلامي امارت د رسمیت پیژندنې لابي وکړي او اقلا دوی وپیژني بیا امریکا په یوازې سر نشي کولای چې د اسلامي امارت د رسمیت پیژندلو مخه ونیسي هغوی به هم مجبوره کیږي چې رامیدان ته کیږي به او دغه قضیه به بیا حل کوي د افغانستان سیاسي وضعیت واقعا څومره دغه اقتصادي پروژو عملي کېدو ته یا د پرمختګ یا د اقتصادي پروژو د پلي کېدو بستر برابرولی شي د اقتصادي پرمختګ لپاره دوه شیان تر ټولو مهم دي یو امنیت او بل منظمه پالیسي معقوله پالیسي امنیت خو موږ تاسو وینو چې الحمدلله په ټول افغانستان کې امن دی دا لږ لږ پیښې خو هر هیواد کې کیږي چې څومره با امن څومره قوي هیوادونه وي څومره هغه هیوادونه چې هم اقتصاد لري هم استخبارات ډېر فعال دي هلته هم دا یو پیښې کیږي دا اوس چې په افغانستان کې کومې پیښې دي دا قابل تشویش پیښې نه دي موږ له هغه څلوېښت کلن خطرناک جنګ څخه راوتلي یو امن شته اوس نړۍ ته دغه یو د حساسیت یو ټکی اوسېږي ښاغلی حمد صاحب نه نړۍ اوس په دې پوهېږي چې کومې جګړې یا کوم وړې وړې پیښې چې رامنځته کیږي دا د دې تر شا یو قوي اراده نشته یا یو قوي یو قوت نشته تر شا نه ولسي ملاتړ شته د دې تر شا نه سیمه ییز ملاتړ شته په ښکاره او نه اسلامي امارت دې ته بې تفاوته دی بلکې اسلامي امارت د دغسې مواردو د دغسې پیښو په وړاندې ډېر جدي غبرګون ښیي په عین حال کې د اسلامي امارت اقتصادي پالیسي هم هغه پخوانیو تجربو ته په کتو سره انشاءالله چې ډېره معقوله به وي دغه دوه شیان چې نړیوالو ته په لاس ورشي او مطمئن شي نو نړیوال بیا موږ تاسې به ووینو چې په راتلونکي کې به ډېر خلک رامات شي د افغانستان په داخل کې به سرمایه ګذاري کوي او افغانستان به د دې اقتصادي بحران څخه وځي حماد صاحب لکه څنګه چې مخکې تا یاده کړه چې شل کاله د یو هیواد پر وړاندې یا د هغه د ځواکونو پر وړاندې اسلامي امارت جنګیالیو جګړه وکړه او بالاخره هغوی دې ته مجبور شول چې له افغانستانه ووځي دوباره له هغو سره د اړیکو جوړول هغه پوښتنه ده چې خلک ورته اندېښمن دي واقعا هغه جګړه یا د اسلامي امارت په وینا باندې چې جهاد نوم ورکول کېده هغه تر پوښتنې لاندې راولي دغه موضوع حل ده جناب استانګ دې صاحب امریکایانو ته امریکایانو په جانب کې هغوی لپاره دوست او دښمن دایمي نشته هغوی ته خپلې ګټې مهمې دي د هغوی له طرفه د دوستۍ اشاره ورکول کیږي حتی په مجلس کې یو امریکایي مشر کس یعنی امریکا غواړي چې افغانستان سره دوستي وکړي موږ څنګه شل کاله د افغانستان د اسلامي امارت سره دښمني وکړه موږ کولای شو چې په یو کال کې دغه دښمني دوستۍ ته واړو یو خبره دویمه خبره دا ده چې د جهاد په ډګر کې هغه شریع اړخ چې راواخلي کله چې یو څوک ستا په هیواد باندې حمله کوي د توپ او ټانک سره او د باروتو او د تیاری سره راځي د هغه په خلاف باندې جګړه کول په تا باندې فرض کیږي هغه دوره تیره شوله د جګړې او د جهاد صحنه تیره شوله او الحمدلله شکست یې وخوړ اوس د کفر سره یا د کافر سره یا د خپل دښمن کافر هیواد سره مدارات کول معاملات کول دا په شریعت کې جایز دي هیڅ مشکل نشته که اوس موږ د امریکایانو سره موږ معاملات ولرو موږ سره مدارات ولرو او راشه درشه ولرو ډیپلوماټیک اقتصادي سیاسي روابط ولرو دا په شریعت کې هیڅ معنی نه لري د ګاونډي هیوادونو همکاري یا د هغه تسهیلات چې لازمه ده د افغانستان د اقتصادي پرمختګ یا سیاسي پرمختګ لپاره باید دوی همکاري وکړي څومره غزمن بولي یا مهم بولي زه فکر کوم چې سیمه ایز هیوادونه بل خصوص ګاونډي هیوادونه په دې پوه شوي دي چې په افغانستان کې ثبات د دوی په ګټه دی تر اوسه پورې چې شل کاله دلته بې ثباتي و دوی په خپل هم لدینه متضرر شول نو دوی به هم هڅه دا وکړي د خپل ګټو په اساس د خپل ګټو لپاره هم چې دغه تسهیلات چې آینده افغانستان با ثباته کیږي د دې لپاره په نړیواله سطحه تسهیلات برابر کړي البته ځینې کړۍ به داسې وي جناب استاد خصوصا په ګاونډیو هیوادونو کې چې هغه په افغانستان کې بې ثباتي د ځان په ګټه ویني لیکن اوس نړۍ په دې باور شوې ده چې په افغانستان کې بې ثباتي یا نیابتي جګړې یا ناامنۍ یا تفریقه اچول دا نتیجه نه ورکوي بلکې اوس به دوی کوشش کوي چې د اقتصادي ډګر لارې د سیاسي ډګر لارې د نوي نظام سره کار وکړي او خپلې ګټې ولټوي تر ټولو مهمه اوس دا ده چې د افغانستان اسلامي امارت په خارجي بود کې د ګاونډیو لپاره د سیمې لپاره او د نړۍ لپاره داسې یو معقوله پالیسي جوړه کړي چې هغوی پرې نږدي چې په افغانستان کې د افغانستان په بې ثباتۍ کې خپلې ګټې ترلاسه کړي بلکې هغوی د ځان په ګټه استفاده کړي ښاغلی حماد صاحب یو پوښتنه چې چون اقتصادي موضوعات ډیر مطرح شول د تیر
تیر حکومت کې د طبي زیرمو یا هم د معدنو په برخه کې غیر قانوني استخراج ډیر زیات و، په غیر قانوني توګه باندې استخراج کېده. اسلامي امارت دغه مورد ته څومره متوجه دی چې واقعا تر اوسه پورې دغه سې موارد نه دي ترسره شوي او که ترسره کېږي د دوی اقدامات څه دي هغې په وړاندې؟ موږ تاسې پوهېږو جناب ستانکزی صاحب چې پخواني یرغلګر چې دلته وو په افغانستان کې د هغوی له لویو شرایطو څخه یو شرط دا و چې د افغانستان معادن به د دوی په خدمت کې وي. اوس چې الحمدلله موږ ازادي ترلاسه کړې، دغه معادن اوس زموږ په اختیار کې دي. موږ چې څنګه د دې نه استفاده کوو، څه ډول یې د خپل وطن د ابادولو لپاره استفاده کوو، موږ به هغسې کولای سو. او اسلامي امارت ته پالیسي دا ده چې فعلا موږ له بیروني نړۍ څخه د عاجل کومک په توګه باندې موږ کومکونه وغواړو او معاملات ورسره وکړو. په اوږدمهاله دوره کې به د اسلامي امارت هڅه دا وي چې موږ په خپلو پښو ودرېږو، له خپلو معادینو څخه موږ استفاده وکړو، له خپلو منابعو څخه استفاده وکړو او موږ یو خودکفا اقتصادي هېواد شو. ډېره مننه ښاغلی مولوي صاحب عبدالحق حماد صاحب چې خبرونه کې ګډون کړی او په موضوع راسره بحث درلود. کور مدن درنو لیدونکو، له تاسو هم مننه کوم چې د خبرونې تر پای شېبو راسره وئ. تر بیا ستاسو درنو حضور ته زریږم. پلو بخون کې خدای مسپارم.